بسم الله الرحمن الرحیم. د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو نوی کلاس ته ښه راغلاست. نن ورځ په دغه کلاس کې تاسو ته د انګلیسي ژبې مشهور کتاب 4000 essential words ځینې لغاتونه په دغه ویډیو کې تاسو ته وړاندې کوم. دا کتاب د انګلیسي ژبې د یو مشهور لیکوال په واسطه لیکل شوی ده او هغه لغاتونه پکې راخیستل شوي دي چې ډیر زیات استعمال لري په روزانه ژوند کې. نو ټایم نه ویسټ کوو، راځئ چې کلاس شروع کړو. نمبر 1 essential ضروری essential ضروری. afraid ویریدلی یا ډار شوی afraid. attack حمله کول یا برید کول attack. finally بالاخره یا په آخر کې finally. safe محفوظ safe محفوظ. well څه well څه. bottom لاندې یا بیخ bottom. arrive را رسیدل. agree موافق کېدل agree. clever هوښیار یا چالاکه clever. hunt ښکار کول hunt. lot ځای او بله معنی دی زیات حمل کېږي یا ډیر. medal منځ. pleased خوشحاله. trick چل یا دوکه ورکول trick. reply ځواب ورکول reply. promise ژمنه کول یا وعده کول. moment لحظه شیبه. meeting ملاقات یا غونډه. get to رسیدل. fall احمق. sling shot لینده sling shot. so on وغیره یا ټکی موږ وایو چې همداسې نور. د دې لپاره په انګلیسي کې استعمالیږي so on او بل لغات د دې لپاره استعمالیږي etc یا etc etc. quite well ډیر ښه quite well. same way په یوه طریقه یا یو ډول same way. back شاته او back بله معنی ده ملا ته حمل کېږي back. look far ګرځېدل پلټه کې کول یا لټون کول look far. spider ویروس spider ویروس.
کیج قفس کیج کم اوټ د باندې راوتل جمپ ټوپ وهل جمپ ټوپ وهل ګریټ ډېر ښه ګریټ سوپرب ډېر ښه سوپرب دا هم د ډېر ښه لپاره استعمالیږي او بل چې د ډېر ښه لپاره زیات استعمالیږي هغه دی امیزنګ په زړه پورې یا ډېر ښه امیزنګ پیشنټ مریض او د پیشنټ بله معنا ده صبرناک تحمل کیږي پیشنټ میډیسن دوايي میډیسن فورست ځنګل کنګ بادشاه سپیرټ روح ګوسټ روح ګوسټ هم ورته استعمالیږي بین بندیز لګوله as poor as تر کومه حده as poor as تر کومه حده یعنی تر کومه حده چې زه پوهیږم as poor as تر کومه حده کنټراکټ تړون یا قرارداد کنټراکټ ډیفینس دفاع سیل خرڅول بای اخیستل پرچیز اخیستل بجټ بودیجه انول کلنۍ بورډر سرحد کرایم جرم پنش سزا ورکول پنش سزا ورکول هیرو اتل یا قهرمان هیرو فاکت حقیقت ایډیشن چاپ ډیولپمنٹ پرمختګ انسیکټ حشره لان چمن رایس وریجې روپ
بام ډیفیکټر ډیفیکټر نیمګړی ډیفیکټر شراود شراود کفن کافین کافین تابوت یا کاسکیٹ کاسکیٹ تابوت د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و. هیله ده چې یو څه مو ورڅخه زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په سیمپل ساده پښتو ژبه کې زده کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل در سره سبسکرایب کړئ او تر څنګ یې د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ. دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. او که چیرته کومه غوښتنه نیوکه یا پیشنهاد لرئ نو مهرباني وکړئ موږ ته یې په کمنټ باکس کې پرېږدئ. تر بیا چې زه حاضرېږم تر هغې مو په پاک رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thank you so much for watching.